السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زموږ سره د سټریس سټرین اینڈ ینګ ماډولس. نو سټریس او سټرین موږ په پریویس لیکچر کې هم ډسکس کړل دي. مطلب دا نه چې تاسو په هر ورځ کې هم چې پریویس لیکچر خامخا وګورئ، هغسې وګورئ. خیر دی، نن مې ته بیا هم ووایم لږ لږ ټچ به ورکړو، خو که صحیح پې ځان پوه کوئ نو هلته یې وګورئ چې د سټریس او سټرین ما الریډي ډسکس کړل دي. او نن به موږ وایو خصوصي ینګز ماډولس. نو دا ینګ ماډولس دی ته ینګ ماډولس ځکه وایي چې دا یو برټش ساینټسټ و، فزیسسټ و خاص کر، او تامس ینګ نوم یې چا او هغه دا ډسکرایب کړي و یا ډسکور کړي و، هغه دې ته چا تامس ینګ. نو په دې وجه باندې دې ته ځکه څه وایي ینګز ماډولس. ټیک شو که نه؟ څه ورته وایي ینګز ماډولس. او ینګ ماډولس کې به یو خبره تاسو یاد ساتئ چې دا ریلیټډ دی په لینث کې چې کوم چینجز راځي. په څه کې چینجز راځي؟ په لینث کې. ګورئ چینج او په انکریز او په ډیکریز کې غټ فرق دی. چینجز اوورال ته مونږ وایو، مطلب که ته لینث انکریز کې که ډیکریز کې د دې سره چې کوم ریلیټډ سټریس او سټرین دی د هغې چې کوم هغه کانسټنټ دی اوس به موږ وایو. خو زه به سمپل داسې وایم چې ینګز ماډولس از ریلیټډ ټو دی چینج ان لینث. ینګز ماډولس به ډیفاین کوو اوس چې څه ته یې وایي ښه. خو موږ چې تاسو ته دا الریډي پته وي چې ینګ ماډولس از ریلیټډ ټو دی چینجز ان لینث. په لینث کې چې کوم چینجز راځي د هغې سره چې کوم ریلیټډ ماډولس دی هغه به زموږ سره صحیح ینګز ماډولس. اوسې یاد کړئ چې کوم د والیوم سره ریلیټډ دی، والیوم، هغې ته مونږ وایو بلک ماډولس. څه ورته وایو؟ بلک ماډولس. داسې سټریس او سټرین چې هغه په د باډي په والیوم کې یا د مټیریل په والیوم کې چینج راولي، او کوم چې زموږ سره په اورینټیشن کې چینج راولي نو هغې ته څه وایي؟ هغې سره چې ریلیټډ کم ماډولس دی نو هغې ته وایي شیر ماډولس. ټیک شو؟ نو دا به مونږ ستاسو په لیول نشته، په فرست ایئر کې بیا مونږ ینګز ماډولس، بلک ماډولس او شیر ماډولس درې واړه وایو. ټیک شو؟ ناقصې خو بیا کله بعد کې کله مو هغه ټیم کې به ګورو. اول مونږ ډیفاین کوو سټریس او سټرین. نو لږ لږ ډېر ټایم به پرې نه الو، خاص ځکه چې دا مونږ په پریویس لیکچر کې هم دغه کړل دي، ډیفاین کړل دي. مونږ وایو چې کله مونږ په یو باډي کې ډیفارمیشن پیدا کوو نو په هغې چې مونږ کوم فورس لګوو هغې فورس ته څه وایي؟ ډیفارمینګ فورس. څه ورته وایي؟ ډیفارمینګ فورس. اوس چې ته کله د یو باډي باندې په یونټ ایریا باندې په یونټ ایریا که ته سیسټم انټرنیشنل خبره کې نو یونټ ایریا به اخلو مونږ 1 میټر سکویر یا 1 سکویر میټر، هر سیټ ته چې یو میټر یې دومره ایریا. که ته جنرالي خبره کې نو دا یونټ ایریا 1 سکویر سنټي میټر هم کیدی شي، 1 سکویر ملي میټر هم کیدی شي، هر څه کیدی شي. ټیک شو؟ چې ته کم یو یونټ استعمالوې. خو سیسټم انټرنیشنل کې به 1 سکویر میټر ایریا څه ته وایي؟ یونټ ایریا، چې هر سایډ یې څه 1 میټر وي. او په دې باندې ته یو ډیفارمینګ فورس ولګې، هر څومره ډیفارمینګ فورس چې خو دا ډیفارمینګ فورس پر یونټ ایریا ته موږ څه وایو؟ سټریس. د ډیفارمینګ فورس، د ډیفارمینګ فورس per unit area is called stress. خو ګورئ دلته که تاسو خیال کړئ نو موږ ینګز ماډولس وایو، د والیوم او د اورینټیشن خبره نه کوو. نو چې ستا په دې خبره اوس دماغ کلیري. زموږ سره یو راډ دی. څه شی دی؟ راډ. دې خو وګورئ، ځان په خبره پوه کړئ. دا زما سره څه دی؟ راډ. او د دې چې کوم اوریجنل لینث دی نو هغه څه شی دی؟ ال. زه به ولیکم ال از ایکوال ټو اوریجنل لینث. په دې باندې ما ولګاو یو ډیفارمینګ فورس. زه صرف ایکسټینشن اخلم، تاسو کمپریشن هم اخیستی شئ. حتی کمولی هم شي. د دې ځینې پې ته فورس ولګوئ داسې دننه وکړه چی دی کو. خو ستاسو په کتاب کې ایکسټینشن کړی دی چې ته کله هغه ګورې نو چې بیا ته کنفیوز نه یې. ټیک شو؟ ځکه ته ایکسټینشن اخلم. نور د کمپریشن والا هم هغه یوه قیصه ده. په دې باندې ما یو فورس ولګاو، دې سیټ ته خو کوم یو فورس مې پې ولګاو؟ ډیفارمینګ فورس مې پې ولګاو. او په دې کې زموږ سره څه شي راغی؟ څه انکریز پکې راغی دی. خو ګوره ایکسټینشن هم پکې پیدا کړو. سم پکې پیدا کو ایکسټینشن. دا کم ایکسټینشن چې مونږ پیدا کو، دا کم چینجز چې مونږ پیدا کړو په دې لین کې، دا چینجز مونږ ریپرزینټ کوو په څه شي باندې؟ په ایکس باندې. په څه باندې ریپرزینټ کوم؟ په ایکس. ایکس ته زه وایم ایکسټینشن ان لینث. extension in length.
اوس که ته وګورې نو اوس ولې دا کم راډ چې کم دی نو اوس هغه زم سره دا یو دی ټوټل د دې ځي نه واخله تر د دې ځي پورې اوریجنل داسې نه و چې کله به ما ډیفارمینګ فورس پر یونټ ایریا ولګاو نو په دې کې څه پیدا شو ایکسټینشن پکې پیدا شو او ډیفارمینګ فورس پر یونټ ایریا ته څه وایم سټریس وته وایم څه وته وایم سټریس د سټریس ډیفینیشن خو تا ولیدو خو دلته چې کم سټریس دی دا څه کار کوي دلته چې کوم سټریس دی دا خو ینګ ماډولس قصه موږ کوو دا داسې سټریس دی چې دا د تار د راډ په څه کې په لینت کې چینجز راولي او زه به خاص کر ولیکم د لینت کې څه راولي ایکسټینشن راولي که تا کچې اغستی نو ته بیا هم وایي چې په لینت کې چینجز راولي خو بیا به ته څه ولیکي کمپریشن به ولیکي څه به ولیکي کمپریشن نو زه ډیفینیشن داسې لیکم ښایي د ډیفارمینګ فورس per unit area produces changes the changes سما په بریکټ کې څه ولیکو ایکسټینشن مې ولیکو ځکه چې دلته زما سره کم چینج راغلی دی ایکسټینشن راغلی د ډیفارمینګ فورس پر یونټ ایریا produces changes in length of a material is called Young's stress. اوس به بیخي منشن به کې چې په لینت کې کم چینج راولي هغې ته به څه وایو ینګ سټریس به ورته وایو یا ټینسایل سټریس به ورته وایي څه ورته وایي کامن نوم چې د دې کم دی نو هغه څه دی ټینسایل سټریس دی څه شی دی ټینسایل سټریس ګورئ په پیپر کې راځي ښه په ایم سی کیوز کې هم راځي یو به داسې سټریس وي چې هغې به د باډي په والیوم کې چینجز راولي داسې فورس پر یونټ ایریا ګوره سټریس نه چینج کېږي ډیفینیشن نه چینج کېږي فورس پر یونټ ایریا خو دی کم یو فورس ډیفارمینګ فورس پر یونټ ایریا دی یاد کا سټریس از equal to deforming force per unit area نو که په لینت کې چینجز راځي که په والیوم کې راځي که په اورینټیشن کې راځي دا به نه چینج کېږي خو ریزلټ خو به چینج کېږي که نه دا داسې سټریس دی چې دلته دا په دې حالت کې د باډي په لینت کې چینج راولي نو دې ته به ته ینګ سټریس یا ټینسایل سټریس وایي که د باډي په والیوم کې چینج راوستو نو بیا ورته بلک سټریس وایي او که اورینټیشن کې چینج راوستو بیا ورته شیر سټریس وایي نو چې ته پې ګورې پوه یې چې ینګ سټریس مین ګوره فورس پر یونټ ایریا خو زه لګوم خو دا فورس پر یونټ ایریا چې کوم دی ډیفارمینګ فورس پر یونټ ایریا کار څه کوي د باډي په لینت کې چینجز راولي دې ته به څه وایي ینګ سټریس یا ټینسایل سټریس او دا سټریس به زم سره برابر زه به دلته اوس ولیکم ټینسایل سټریس is equal to deforming force per unit area او تاسو ته د یونټ الریډي موږ په تیر کلاس کې ډیسکس کړی یونټ زم سره د فورس د نیوټن د ایریا څه شی دی میټر سکویر داسې موږ لیکلی شو نیوټن میټر -2 او یا ورته موږ څه وایو پاسکل ورته وایو څه ورته وایو پاسکل ټیک شو دا زم سره څه شی شو سټریس شو کم سټریس شو ینګ سټریس یا ټینسایل سټریس شو تاسو سره څومره ټایم دی تاسو ته پته ده تاسو سره صرف 3 سیکنډ دي څو سیکنډ دي څه 3 شاباش دا به درنه بیا زه صفا کوم 1 2 3 دویم نمبر چې زموږ سره کم دی نو هغه دی سټرین او تاسو ته پته ده چې سټرین څه شی سټرین موږ وایو د سټریس د وجې نه چې په دې باډي کې کم چینجز راغلي هغې ته څه وایي سټرین ورته وایي د چینجز produced in the body due to stress is called strain خو proper definition داسې دی زه وایم the change in length دلته چې کوم stress دی هغې خبره کوو که نه دلته چې کوم stress دی the change in length due to deforming force زموږ سره deformation پیدا کړی کوم deformation دی پیدا کړی په length کې extension پیدا کړی the change in length due to deforming force per unit original length دا change in length به راواخلي او په original length به څه کړي divide به کړي دې ته به څه وایي is called young strain به ورته وایي څه به ورته وایي young strain او یا ورته common نوم څه وایي tensile strain څه ورته وایي tensile strain دا داسې strain دی
دا خو چینج ان ډایمنشن ډیوایډډ بای اوریجنل ډایمنشن دی. ما په تیر کلاس کې لیکلی وو. هلته ما د لینث د والیوم او د اورینټیشن خبره نه وکړې، هلته جنرال ډیفینیشن ما کړی وو. دلته چې زما سره کم ینګ ماډولس دی دا صرف د لینث سره ریلیټډ دی. نو دلته چې کم سټریس وي هغه هم په دې لینث کې چینج وي، او کم سټرین چې کم دی دا به زم سره هم په لینث کې چینج ډیوایډډ بای اوریجنل لینث. نو زه داسې لیکمې strain is equal to کم یو strain tensile strain. Tensile strain is equal to change in length divided by original length. او تا ته پته ده change in length څه شی دی x دی، او original length هم سره څه l. change in length x دی او original length هم سره څه l. دا equation number 2 دی. دا ور سبا کوم تاسو ته پته ده tensile stress هم سره څه tensile stress is equal to force per unit area او tensile strain زما سره راغی change in length divided by original length. equation number 1 شو، دا equation number 2 شو. شاباش. او وس تاسو ته د هوکس لا نه پته ده. هوکس لا ځکه ما in terms of stress and strain ویلې وه. هوکس لا موږ ته څه وایي چې within the elastic limits stress is directly proportional to strain. stress به directly proportional څه ته strain ته. دلته چې کم stress دی څه tensile stress دی، دلته چې کم strain دی څه tensile strain دی. نو دی خو ګوره stress is directly proportional to strain. صحیح شو. proportionality sign ختموم څه شی به ولګوم یو constant به ولګوم. نو زه ولیکم دلته چې کم stress دی هغه ته tensile stress. ټیم یو سوال کو directly proportional to tensile strain. tensile stress is equal to directly proportional to tensile strain. نو tensile stress is equal to یو constant په ولګاو سم ولګاو constant proportionality sign چې مونږ کلم ختمو سبا لګاو constant او is equal to strain. tensile stress is equal to constant and to strain. دلته چې کم constant دی د دې نوم زمو سره دی Young's modulus. څه شی دی ینګ ماډولس. که تاسو خیال کړئ په هوکس لا کې دې ته ما څه شی ویلو elastic modulus. د هر elastic باډي چې کم سټریس او کم سټرین او دا غیره شو ته موږ elastic modulus. خو دلته سپیسیفیکلی اوس موږ د لینث خبره کوو. نو د tensile stress او د tensile strain په منځ کې چې کم کانسټنټ دی هغې ته به څه وایي Young's modulus. او دا به ریپرزنټ کوو په څه شي باندې په وای باندې به ریپرزنټ کوو. په څه باندې به ریپرزنټ کوو په وای باندې، ځکه چې زموږ سره شی دی Young's modulus دی. نو دی خو اوس وګوره زه وایم tensile stress is equal to Young's modulus into strain. کم strain tensile strain. اوس دی خو وګوره تا ته پته ده چې سټریس او سټرین او Young's modulus مې ولګاو. نو Young modulus تا ته پته ده چې دا د لینث سره وي، د لینث سره ریلیټډ دی. نو اوس ټینسایل ته لیکلو ته ضرورت نشته. چې Young modulus دی ولدو نو پوه شو چې سټریس هم ټینسایل سټریس دی او سټرین هم ټینسایل سټرین دی. نو Young's modulus is equal to دا سټرین به دې سیټ ته راواړم سټریس divided by strain. اوس کستانه څوک تپوس کوي چې Young's modulus څه ته وایي نو ته به ځان داسې ډیفینیشن لیکې the ratio of stress and strain is equal to Young modulus. خو کم سټریس او سټرین هغه سټریس چې کم زم سره فورس پر یونټ ایریا په لینث کې چینج راولي، هغه سټرین change in length divided by original length. change in volume divided by original volume خبره نه کوي هغې ته bulk وایي. change in angle divided by original angle خبره نه کوي هغې ته shear strain وایي. هغه سټریس چې په لینث کې چینج راولي، هغه سټرین چې کم په لینث کې چینج راغله ډیوایډډ بای اوریجنل چینج. نو د ټینسایل سټریس او د ټینسایل سټرین چې کومه ریشو وي هغې ته به څه وایي Young's modulus. او د یو ګیون راډ دپاره به دا ریشو همیشه دپاره څه کانسټنټ وي. دا تاسو ته ما په تیر کلاس کې ویلي وو. که فار ایګزامپل دا Young's modulus دا ریشو به همیشه دپاره زموږ سره څه کانسټنټ وي. څه به همیشه دپاره کانسټنټ وي بیا ته هم کانسټنټ وي. که ته سټریس زموږ سره دی 10 سټرین دی 5 نو 5 کن 5 دونی 10 سره ویلو ته راله 2 ته وایي چې زه سټریس ډبل کوم 20 لیکو نو سټرین به دې ډبل شي 10 کن 10 دونه 20 بیا 2 راله. ته وایي زه سټریس ټریپل کوم 30 سټرین به دې 3 ټایمز یې واشي 15 کن 15 دونه 30. دا ریشو به همیشه لپاره صحیح کانسټنټ وي. اوس د صرف ویلیوز لګوم وګورئ د سټریس ویلیو ولګوه Young's modulus is equal to د سټریس ویلیو ولګوه فورس پر یونټ ایریا ډیوایډډ بای د strain value ولګوه x divided by l. دا چې زه کله پورته وخېږم نو f by a ضرب l by x.
F divided by A L divided by X نو ینګ ماډولس په همیشه لپاره زموږ سره برابري فورس اینڈ ټو لینث ډیوایډډ بای ایریا اینڈ ټو ایکسټینشن پوهیږئ په خبره فورس اینڈ ټو لینث ډیوایډډ بای ایریا اینڈ ټو ایکسټینشن دې پورې زه ګورم چې دا ښکاري که نه تاسو خپل کار کوئ شاباس جاري بالکل ښکاري اوس دې خوا وګورئ د دې یونټ به زم سره صحیح د دې یونټ به زم سره صحیح نو د دې ځینې چې ته یونټ راوباسي هم اسانه خبره ده خو ته به ځان ستړی کوې نه سمارټ ورک به کوې سمارټ ورک دې ته وایي ته به راشي د دې ځګې نه تا ته پته ده لکه د سټریس څه یونټ دی د سټریس څه یونټ دی نیوټن ډیوایډډ بای میټر سکویر د سټرین څه یونټ دی د سټرین خو یونټ نشته که نه د سټرین خو یونټ نشته نو د ینګ ماډولس یونټ به څه برابري د سټریس ته یونټ به برابري د ینګ ماډولس یونټ به څه برابري صرف د سټریس ته یونټ سټرین خو زموږ سره یونټ لیس دی خو که ته نه غلی کېږي او خامخا چې زه د دې ځینې راوباسم نو د فورس یونټ دی نیوټن د لینث دی میټر ډیوایډډ بای د ایریا دی میټر سکویر او د دې بل ایکسټینشن چې کوم دی د دې هم دی میټر نو میټر د میټر څخه کټ شو نو نیوټن ډیوایډډ بای میټر سکویر ته بیا راغی نو تا لکه په پیپر کې راشي چې د ینګ ماډولس یونټ به څه برابري د سټریس که د سټرین نو د سټریس به برابري دا خبره به زه اوس دلته ولیکم ها د یونټ آف ینګز ماډولس واي is equal to unit of stress ٹھیک شو دا ځای به ښکاري آی ہوپ ٹھیک شو د ینګز ماډولس یونټ به څه برابري د یونټ آف سټریس نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو سټریس سټرین اینډ ینګز ماډولس او آی ہوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه وي که یي پکې نو بالکل تابعدار یم کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ